الرحمن الرحیم. نیو پروجیکټ به موږ څنګه جوړو په CapCut کې. نو دلته ډیفرنٹ اپشنز تاسو ته په نظر راځي. تاسو به فرست په کریټ پروجیکټ باندې کلیک کړئ. اوکې، کله چې تاسو کلیک کړه دلته ډیفرنٹ اپشنز موږ سره راځي. اوکې، دلته به تاسو امپورټ فایل وایي او بیا به تاسو چې کوم دی د خپلې تبې فایلز هغه به تاسو بیا دلته تاسو راوړئ. اوکې، دا زموږ سره فیبر وینډو ده. کله چې تاسو دلته کلیف راوړو د لایبرري ته، تاسو به دا داسې ډرایګ کړئ. یو د دې دا طریقه ده چې تاسو پلس ووایئ، ټایم لاین ته به په خپله راشي. دویمه خبره دا چې دا به داسې ونیسي چې ډرایګ یې کوي هم دلته راځي، دلته به بیا پرېږدئ. نو دا کلیف او دا کلیپ یو دي، ټیک ده، خو دا زه ته ډیلیټ کوم. صحیح ده. دې نه بعد بیا تاسو په دې باندې ایډیټینګ کولی شئ. اوکې، کټینګ هر څه تاسو کولی شئ. خدا حافظ.